ایک چھکا اپنے نام کر چکے ہیں. کاشی پر پریشر ضرور ہوگا. نبی گل ہے اسٹرائک پر. اور اس دفعہ اچھی گیند پڑنے کے بعد تھوڑی سی گیند نیچے رہی. ڈائریکٹ ہٹ اور کلین یقینی طور پر آؤٹ. کلین آؤٹ یہاں پر. بہت ہی آسان ڈیسیجن امپائر کی جانب سے اور ذوالفقار کو جانا پڑے گا پویلین. اچھی وکٹ کیپنگ فہد کی جانب سے. وکٹ نمبر 1 اور رنز لینے کا موقع یہاں پر موجود نہیں تھا. ذوالفقار تھوڑے سی چلتی کر بیٹھے اور آؤٹ ہو کر پویلین. 10 کے مجموعی اسکور پر پہلی کامیابی یہاں پر ملی ہے اور ذوالفقار آؤٹ ہو کر پویلین لوٹ چکے ہیں. گراؤنڈ میں تماشائیوں کی بہت بڑی تعداد موجود ہے اور اگر یہاں پر نظر دوہرائی جائے تو کراؤڈ کی تعداد 1,74,475 سے تجاوز کر چکی ہے. بہت بڑی تعداد. آنے والے تمام معزز مہمانوں کو گراؤنڈ احمد کو دل کی گہرائیوں سے ویلکم کرتے ہیں. خوش آمدید کہتے ہیں. دن میچ مہمانی خصوصی پہ پیر سبا کے دا میچ لگیا دے دی بارے کے تصویر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دی چې دا کم ټورنمنټ وخت کې دی خو انتهایی ښه کار کړی دی ځکه چې اوسني هلکان فیسبوک او پبجي پورې نښتي دي. دې نه علاوه بل هېڅ هم نه کوي. کم از کم دی 2-3 ګنټې خو داسې وکړي چې دماغ یې برش شي. بس دغه دی. وسلام. ہاں سوے دا ټورنمنٹ بارے کې نو شاه صاحب تصویر. یوسف دا خو ډېر ښه د یانګ هلکانو دپاره ډېر ښه کار دی ځکه چې نشو تماشونه پې منې کیل خو ډېر ښه شي. صحت دپاره هم ښه دی. د هغه دپاره مراد علي ته کرونا پدیده کې چې خلک یو بل نه لري لري ګرځي ته جوخ راغلي د ډېرې ګڼې ګوڼې ته راغلي په ټورنمنټ ټول جوانان دي. نو سوې ته دی کې سوې دا کرکټ لوبه ده ډېره ښه لوبه ده. مطلب ورانو جوړونه خلاص یو کله بیا خدای شته چې کلی به خخ خشته ښکاري. هلکانو ورزش پکې کېږي ذهني نشونما پکې مړه کلی به خخ ښکاري. کلی خواهش ده. اور ہمارے یاران کا پیج جو ہے وہ بھی اس میچ کو لائیو یہاں پر چلاتے ہوئے ان کے بھی ہم بہت مشکور ہیں کہ یہ میچ یہاں پر لائیو چلاتے ہوئے علی بھائی 4 رنز یہاں پر مزید ملے ہیں. سمی کے بلے سے اس دفعہ چوکا نکلتا ہوا سکسر گن کے ساتھ بلے بازی کرتے ہوئے سمی. دیدار احمد ته راغلی وایه که نه سوې د میچ باره کې سوې ته پکې سوې وایه څه خو وایه که نه چې دومره راغلی اچھی گیند ته کرکټ کې بالنګ کولی شي بیټنګ کولی شي څه کولی شي صرف تماشا دا به دا تماشګي دا ستا دپاره دا هم ډېره